لك يا شفا؟ ها سميرة، استاكارو شو؟ ورشتيا تاهو كمالوكا خو پیسے ہی لگے کمیو کی سمر پیسے کا شفا پر سکرا غلی دی گورم اللہ پامان ماما پاپا منن سبا افتاد شروع افتاد شوی دے نوز کاغذی او تاسو دوارو پرون سسا واغشتا بس هيس نا آنٹي ويندو شوپنگ سل كيو اسلام علیکم وعلیکم سلام هنیک دا نیلم دلتا سل راغلی تا سرا نیلم باوز دلتا اسی سمت لب دستا ما روان دي نما سمدستي دا فیصله وکړه او ام ته دې مقصد ده پارا ته دې روح په تلا کړه خور ستا په دفتر کې نوکر کړه چې هغه د جاب په بانا تارا گیر کی دا بکواس دې بند کا بکواس رښتیا خبرې تا ته بکواس کاری ما ته پته وه چې ستا ارادي ټیک نه دي ته به څه نه څه کارنامه ضرور کې تخلي کېږي او که نه انیک اوس به مې وهي که نه ومې وه په تا پاتې شوي دي بیا مې ولي نه ومې وه انیک دا ارمان یې پوره کړه ومې وه سمیره ولې فساد جوړې دویم واده کول زما حق و ولې چې ما له اولاد په کار و کم چې تا مال نشو راکولې که ما د نه اجازت غوښتې وو نو تا مال کلم نو راکړې خو مالم دویم واده کولو چې اولاد هم نو نو تا انتظار کولی شو زما علاج ممکن و خو نه تا خو به خپل شوق پوره کوو ارې کېږي که نه نه پلیز راځه نیلم اشیر تاسو خپل ای ٹی ایم کارڈ ځان سره وړی دی ای ٹی ایم کارڈ کم یو اشیر هغه ای ٹی ایم کارڈ چې اسلام آباد له نه مخکې ما اور مې ټیک کوي لا خو ما ته را کور کاغذونه هم نه دي میلاو شوي سمیره سمیره څه چل شو چپ ولې شوې ما ستاسو په خبرو باندې سوچ کوو اوس به د صبر نه کار لم ګوره د غصې او د جذباتو فیصلې همیشه غلط دي او د دې نارینهو په خوښه بدلېدو کې څه وخت نه لګي څه خبره دې وکړه مونږ د هغې طبیعت تپوس لتلي وو طبیعت معلومولو لتلي وو او که ظلم کولو لا تا ته شرم پکار دی مهرین ته په وراندار باندې د غلا الزام لګې الزام نه دی دا حقیقت دی ماما پلیز بس کې تاسو دا سو شو په تاسو وراندار به په خپل کور کې غلا ولې کوي او که چېرې هغه غلا وکړي نو دومره ډېر کالی به چېرته وړي هغه وړي به ولې هغه ور به کوي څه مطلب چا له به ورکوي هغه او مغله څوک چې ورسره په شپه کې میلاوي دولره انیک څه چل بوشي چې ته ماته ووایې چې ته ما چېرته بوځې مونږ ډینر لزو اوکے خو سمیرا څه مطلب
اوس غبم بوزو سر نا خو ویل خو پکار دی ورته کنه هغه کمره بند کړې ده وناست ده پس ملته دی ناستې ټیک دا خو ساجی بغون دی ښکاری فلل ته هیڅ سوچ مکوا بغیر زمانه زتا سرم بس دا ډیر ده او بس ته خوشاله اوسه ځکه چې ما سجاد سره لوس کړی دی چې زه به تا همیشه خوشحاله ساتم او د دې لوس پوره کېدو کې ما سره اوسه او تل دغه شان خوشحاله اوسه اوس به زه تاسو سره داسې خبرې نه کوم چې په کومه ته خفه کېږي ښه واپسې کې به سمیره له ډینر هم راوړو او په هغې به یې هم خورو اوس راځه ناوخته شو راځئ راځه ګوره مهرین ما ته پته ده چې د اشر رویه تا سره ټیک نه وه ما فیا سره م خبره کړې ده په خپله مې پوه کړو هغه هاو ډیر هی اوسې پورې کله زما پیرنټس هم په ما لاس نه دی اوچت کړی ته چې غوسه کې نو خپل نقصان به کې رشته ماتولو کې یو لازم نه لګي او په جوړولو کې کله کله مودی تیری شي ایم سوری خو زه به اشر د بیهیویر دپاره کلم نه معاف کوم مهرین ما ته پته ده چې هغه ډیره غلطه وکړه خو دا وخت هغه ته رڼا په لمسه کې راغلی دی ته به د صبر او د برداشت نه کار اخلې او غله به یو موقع ضرور ورکې زه به اوسه غله یو موقع هم نه ورکوم زه به خپلې ماما ته فون وکړم او خپل کور ته به واپس لاړه شم سګړی خپل ځان ته دومره انسلټ نه پس بدلته اوسېږم تاسو سره ټیک ده ستا مرضی ته لاړه شه واپس خو داسې خو به رڼا کامیابه شي که نه خپل مقصد کې هغې د اشر حاصلولو دپاره دا هر څه وکړل څنګه چې ستا خوښه وي سوی نادری دا سی اڈو که ده نشی دا تا بس غلط فهمی شوی غلط فهمی سنگ غلط فهمی ما دا هر سپا خپل سترگولی دلی دی نادری دا زی نشم منلی اشر دا سی نشی کولی چی آغا دی پا یو جینه لاسو چد کی او کلاسو چد کردی دا غیب سو وجهی وجه ستاغ نیازبین اینگور رنا دا چه هر وقت پی اغلق و گونه دا کولو ما تا چا اسم ندی ویلی ما عرص پخ پلستر گولی دلی دی ما خو غختل چه پا پتا سونویم ولی چه دوی بو دردیگی خود تاسو ما مجبوروی چه زدوی تا هر سفا سفا ویم آنو ور تو وایا ولی زی چانه یریگم اسو کم سپک حرکت چې هغې کړی دی د هغې سزا هغې ته میلاوېدل په کار دي یاره ما ته ووایې چې سچل شوی دی پاپا ماما او مهرین په وراندار باندې د غلا الزام لګولی دی الزام مې نه دی لګولی په موقه باندې ما نیولې ده هغه دا ته څه وې بچې په اول ځل هغه وخت چې د مهرین کالی رک شوی نو په هغوی لاس هم اوچت کړی و دوی
دای لاسکی چې زما ای ټی ایم کارت نه ملاوي دونو دا غیل زام هم دوی پورندارو لګولو ماته د مهرین کاله د رڼا په کمره کې ملو شوه دی نادرې ته چوپ شه پلیز یو جینې چې ته په کمره کې کېت ساتي هغه و په کالو په ای ټی ایم کارت سوکی اغلب یوسیو وربیکی چا سره چې هغه د شپې په پټه ملاویږي نادرې غږ کیږي کایو سو په ما بل سوچتا وې تاسو ته هغه رڼا بدل باخلې ته مانا هو ما کوم چې ترنه مې نه دی کړی سچې کولې شي هغه وکا سم چې ما اوله غریشتیا دی ته د خدای نه نه یریږي نادرې سمر دیتے بکے نور بس سمر ظلمونے کے نہیں یرے گا مزو زکر چھ ما ہمیشہ سم کڑی دی صحیح می کڑی دی اوخ پل حق لے می کڑی دی تاسو چھ سکول غوارے آگاو کے